زید الرحمن عاجز سے پدان باندې میں شک د بے وفا غونډې راځي ګمان مې په هر ښکلي د اشنا غونډې راځي یا خدای د خانانو محلونه دې آباد وي زمونږ په دروازو کې تې رڼا غونډې راځي یا خدای د خانانو محلونه دې آباد وي زمونږ په دروازو کې تې رڼا غونډې راځي ته غوږ کېږده بچیه چې دا بیا چېرته وربل دی دا چغې خو زمونږ د پښتونخوا غونډې راځي ته غوږ کېږده بچیه چې دا بیا چېرته وربل دی دا چغې خو زمونږ د پښتونخوا غونډې راځي چشمان یې دواړه سره وي د پښتون په درد او غم د شپې راله په خوب کې یو بابا غونډې راځي عاجز یم خو چې مور مې راته کله دعا وکړي په ځان باندې مې شک بیا د باچا غونډې راځي ډېره مننه د مرکزي مومن پښتو ادبي ټولنې او په خصوصي توګه باندې د جلبل صافي صاحب چې په دغه خوندور پروګرام کې موږ ته بلنه راکړه او د نثار مومن صاحب هم مننه کوو چې زه کوم هم پروګرام په مومندو کې تللی یم او ادبي پروګرام وي نو نثار صاحب صرف مرسته نه په هغې کې خپله حاضري هم لګولې وي او بورا عثمان خیل صاحب ته او مولانا عبدالمنان طالب سنګر ته مبارکي ورکوم نورو ځایونو کې چې کله خلک مړه شي نو خلک یې درناوی کوي خلک یې بیا اعزاز کې پروګرام کوي دلته دغه مشرانو په ژوند باندې پروګرام وشو دوی ته هم مبارکي وایم عارف لیوال زما ملګری ورور راغلی هغوی ته هم مومندو ته په راتګ هرکلی وایم نور ډېر ګڼ شمېر مشران ناست دي ملګري مې ناست دي وخت کمې مخصوصېږي په ځان مې شک د مومن ځکه راځي ماله د جنګ د نومه کرکه راځي د خور پلو د درنه اور وانخلي بچیه تو د له ټوپکه راځي دا چې ولاړ د پیرامن بیرغ زما قاتل د دې پاټکه راځي دا چې ولاړ د پیرامن بیرغ زما قاتل د دې پاټکه راځي دلته چې ویش د مراغاتو کېږي د پښتنو تله به سپکه راځي د پښتنو د سر سودا به کوي دلته به اوس یو الوتکه راځي زما په قبر به واښه ولاړ وي دلته چې امن ترټکه راځي په دغه تمه باندې ناست دی عجیز چې به انصاف کله په ځمکه راځي او په ژوندانه چې څوک له مور پلار آزار شي که نه ډېره مشکله ده چې دا سړی په لار شي که نه د دې وطن د خزانو به څوکیدار شي که نه خو چې اول خو د څلوېښتو غلو سردار شي که نه د دې وطن د خزانو به څوکیدار شي که نه خو چې اول خو د څلوېښتو غلو سردار شي که نه چې نصیب د خپل اشنا د لاس انار شي که نه داسې سړی د ورځ کې لس ځله بیمار شي که نه مور به مې وې تورې جامې مې درله ځکه وکړې چې د اختر نه پس سکول له هم پکار شي که نه مور به مې وې تورې جامې مې درله ځکه وکړې چې د اختر نه پس سکول له هم پکار شي که نه د ترقۍ په لور قدم اخلمه در به شمه خو چې بچي مې د ټوپکو نه اوزګار شي که نه د ترقۍ په لور قدم اخلمه در به شمه خو چې بچي مې د ټوپکو نه اوزګار شي که نه غربته نیمه زندګي خو رانه تا وخوړه دا باقي ژوند د جانان له نومه زار شي که نه هر څه یې خوښ وي خو بچو له یې وړلی نه شي د خوا رجي سترګې د پټې په بازار شي که نه سره شریک دي محمد علي خوبجان صاحب چا مړه کړو پسه مړه شو دا قصې هم عجیبه دي په منګه باندې شوې تجربې هم عجیبه دي 400 ډالره باندې 10 سرونه خرڅ شول 4 ګزو وروره څه پیسې هم عجیبه دي بسم الله الرحمن الرحیم ټولو ناول خو جلبل صاحب مونږه تقریبا 4 غنټې سفر کړی چې راغلي یو او انتهایي ستړي شوي خو دلته چې ستاسو مینه ولیدله او ستاسو پښتونولي مو لیدله نو هغه ستړیوالی م ټول ختم شو او بله خبر دا چې مونږ لرې لرې ځایونو له مشاعرو نه لاړ شو نو هلته مونږ ته بې کچه مینه میلاو شو خو هغه مینه صرف مونږ په زړه کې یو شو چاته ښودلی نه شو او دې ځای نه چې مونږ ځو د مومند د سیمو نه چې مونږ کله لاړ شو نو هغوی مونږ له خپله پښتو خپله پښتونولي د شملې په شکل باندې کور له راکړي او مونږ سره ټول احسان منو
نه موږ په چا ځان منو خپله خورو او خپله څکو بیا ولې د خان منو خپل سر ماتولی شو خپل غیرت ګټلی شو په خپلو مټو ناست کوو ځکه د خپل ځان منو ننګ چې په وطن کوي جنګ چې د وطن کوي هغه پخوانی کاروان موږ د باچا خان منو تاریخ گواه دی نه دي پرځېدلي پښتانه ټول عمر له پښتون خپله وجلي پښتانه د دنګو تاتارو په سر جنډې یې ښخې کړي قامونو د دنیا ځکه منلي پښتانه د ګټې په وخت یاد کې هم د چا نه دي راغلي پردو جنګونو ټول عمر خوړلي پښتانه لږ وښایې د کم قام ښه لار د ژوندانه ده پښتو بس د پښتو په لار بوتلي پښتانه خوږجان سه د مودو راڅخه کلک په ننګ ولاړ دي یادونه د جانانه دي سپېڅلي پښتانه او څو شعرونه نور چې په وجود کې مې اشنا وینه تازه شوه په وجود کې مې اشنا وینه تازه شوه ستا لیدو سره مې بیا وینه تازه شوه د ترکان نه تپوس وکئ چې څه چل دی تابوتونو ته د چا وینه تازه شوه او که پښتون و نو سینه به یې غلبېل وه که پښتون و نو سینه به یې غلبېل وه د دې مړي خو په شا وینه تازه شوه اظهار د مینې شوی دی نایاب په هدیره کې چاپدلی په یو زوړ قبر ګلاب په هدیره کې غربت په ژوندانه یم سور اور کې سوځولی زما نه به نور څه غواړې حساب په هدیره کې او یه جنګه ځواني مرګ چې ستا پې زړه هم نه سوځېږي په شنو بریتو د تېر کړلو شباب په هدیره کې تر کومه حده ستا د راتلو لارې به څارمه غزل غزل ځواني مې شوه تراب په هدیره کې او سپارلو ته یې نه پرېښودل خلک یوې پیغلې یو ځوان سره یې پاتې و حساب په هدیره کې دا څوک دي چې خوږجان ورته په قبر کې هم خاندي دا چا پرانیستی مخ نه دی نقاب په هدیره کې ډېر مننه